شیئا للہ شرک تے. او دیکھو تڑاگے بابا و تولی کی چی یا رسول اللہ یا محمد بطریق الاستعانت جائز معاذ اللہ. البصیر کی نکری دی چی یا رسول اللہ او یا محمد بطریقی استعانت بارے جائز چی دا مدد پنیت بارے وائے. نا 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 وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. دا زین دا سجدی دا اللہ تعالی دی جماعتون دا اللہ تعالی دی نبید اللہ تعالی نو بل سوک چی دن اغن را مدد کئے. دا خبر غلط دا چی را مدد چلوی ازوانا او دا بغداد شای میرانا زور دا زیاد دا دار چانا او دار چانا پالوانا. نہیں نہیں وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ. مولا فرمائی اللہ فرمائی پنزم نمبر آیات تے سورت احقاف تے بگشتم سپارہ دا ومن اضل ممن یدعو من دون اللہ. مولا فرمائی اللہ فرمائی سوک دلوے گمراہ دا آغا چانا یدعو من دون اللہ چرا مدد گئی دا اللہ تعالیٰ نا علاوہ اللہ یستجیب لہو الى یوم القیامہ. آغا سوک چی تر قیامت پورستا قبولتیا نشی کولے ناتا نشی را رسے دے بلکہ وهم عن دعائهم غافلون. اغید دید عبادتنا دید بلرنا بالکل نا خبر دی ناشنا بلا. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ آدَاءَ. کلج خلق را جمگریش قیامت کی اغا معبودان بردی دشمنان شی اغا معبودان بردی سے شی وَكَانُوا سبحان اللہ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءَ. ذکر یو سالک فرمائی یو اللہ والوئی وی غلام اولیاء شو بادلو جان سنگوئی غلام اولیاء شو بادلو جان اگر در دل تورا کبرو بنی نیس منے ہرگز بپیشی اولیاء سر کی ایبا اولیاء جز دشمنی نیس. دا اولیاء پو چوکاٹو نباندی دا غی پا درگاو نبانی سر مکی دا غی سر دوستی ندا دا غی سر دشمنی دا او دا اولیاء تابدار شا دا غی خبر امانا رازا چی دا اولیاء خبر دا توکما چی اولیاء سوئی سلطان باہولوی ولی دے آبلگ من دا طویلیو اغوی یقین دانم شابکا نوائی ہاں یقین دانم دری عالم کہ لا معبود الا ہو ولا مسجود فی الکونین ولا مقصود الا ہو. چھتی غیلا بدستاری پیا تنہا چی غمداری مجو از غیر حقیاری کہ لا فتاح الا ہو. وی زما خدا یقین دے ولی سے وہی چی پدی عالم بید اللہ نبل سوک الہ نشتے بید اللہ نبل سوک معبود نشتے دے بل سوک معبود نشتے دے سوک معبود دے. مڑا زمان دا یو خبر دا او یادو ساتا دا خبر دا آغا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ دا آغا دا طولو ملگرو دا طولو انبیاء علیہ السلام چاگئی دا اللہ تعالیٰ توحید بیان کرے دے دا اللہ تعالیٰ یووالے بیان کر دے او کلکی بیان کرے دے. سمیو ویلو دا سکلا کی بیان کر دے چھ سوایام پمیلو کیم بیان کر دے نو پچوکنو کیم بیان کر دے نو کورونو کیم بیان کر دے نو جماعتونو کیم بیان کر دے او دا سی بیان کر دے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم. سبحان اللہ. یوزل حجر اسود کھولئی سخ کھولئی حجر اسود کھولئی نو زینتے دا اشکال لگ زینتا دا سوال دالے چی اسنا دا خلق ہوئی چی دی حجر اسود کی خبل سا کمال دے او دی عبادت پکار دے نو دارکی دا وحم دا خلق دا فقاو نو دلتا لگیاش وی واللہ انکا لحجر واللہ انکا لحجر قسم پا اللہ اے حجر اسود تگورکانے لا تنفع ولا تضر لا تنفع ولا تضر نہ فائدہ رسول شی اور نہ نقصان رسول شی ما توکیلی داسو اے لا تنفع ولا تضر نہ فائدہ رسول شی اور نہ نقصان رسول شی. لولا رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبلکا ما قبلتکا کما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوی لیدلے چیتی اخکول کڑے نو ما بگوارے نوی اخکول کڑے لیکن محمد رسول اللہ اخکول کڑے نو دا آغی وجرزم اخکولو ما حجر اسود اخکولور سے دے خود بابا کانی اخکولا والا
وایا کنا ایمان تیرا بابا کاڼي خپلولو نشته دی. اے د بیت الله نه چرچا پیر طواف شته دی. نو ګره د قبر نه به طواف نه کې الته حج عمره کې تاو کتلو الته د برکت د پاره د زمزم اوبر راوړلی د زمزم اوبر دی راوړلی اسنه چې دلته د بابا د دربار نه او د بابا د درګاه نه مالګه راوړي یا چې د نبل یو شی راوړي او سو په مليانو لابر شی شروع کړ دي. الګ صحابه کرامو دا کار کړو چې د بیت الله غلاف چې د اغا کټکوا او ازاروی سیب دی په جلسو کې راوړي لکه جلسو کې دی راړي راشه لکه تعالی په مخ باندې و ام برکتی ا کپڑا دا او بیا چې د تګیره پرې دا ګوره دا حال دی. نو الکه هغه طریقې سره کار کوا ګیره پرې دا واقعي بالکل دا سنت تواجب دا لیکن داغي طریقه وګورا داغي دا طریقه نوا چې دا تکم طریقه اختیار ہے هغه طریقه وکاو چې کم د صحابه کرامو نه ثابتي کم تابعین او تبع تابعین ائمه مجتهدون نه ثابتي. بهرحال تاسو ته مقصد دا چې کومه مسأله د توحید وا او هغه د ټولو انبیاء له صلوات والسلام د حق پرست علماء اخر اداغي کړای دا راتلا علماء دیوبند سمې ویلو علماء دیوبند اسړو دیوبند چې دغه دا ګوره د دین نوم نه دی. دیوبند چې دا په هندستان کې کله الته یو مدرسه وا او د انار د لاندې نه شروع شو یو استاد دی او یو شاګرد دی لیکن کار شروع شو رونو الله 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 داغي کی شاگردان ماشاءالله داغي یو مایناس فاضل او د یغي یو بهترین شاگرد د رشید احمدی گنگوہی رحمه الله تعالی علیه داغه بهترین شاگرد شیخ المشایخ او اغسوکو علامہ حسین علی نور الله مرقده دواب اچرام او ناشنا خبر دادا رشید احمدی گنگوہی رحمت الله علیه نا جوړ شو ستا توجه شته شابګانا سشو نا جوړ شولو طالبانو ته وی دا سکارو کې چې بیماری ما تاسو لړ شي او بل ځای کې سبق چې دغه هغه وایي طالبان روان شول حسین علی رحمت الله علیهم طالب دی دته وی ته نزی وی زنه زما وی ولی وی ته چروغ وی مونږ ته سبق وی اوس ته نا جوړ شي سبق نشي ویره ز سکال سبق نو سکال بستا خدمت وکما سکال بستا سو کما خدمت پو کما تبلیغ والا مرګري په خدمت باندې څوک ملاويږي الله ملاويږي وای کنا ورونو مګړی دا علماء خپل مخالف اصلاح در لکې واغه اصلاح په اصلاح واړوا ظلم مکوا زیاته مکوا یقینو کله توحید کار ستاوم دی دا زمام دی د سنتو کار ستاوم دی د سنتو کار زمام دی د غلط رسم او رواج خلاف کار ستاوم دی دا زمام دی او دا نور مبتدعين چې دي اهل بدع دا ستاوم دشمنان دي دا زمام دشمنان دي دا الله او رسول دشمنان دي نو زما استغفر خطبه دشمنان دي. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الاخر دا سه قوم به پیدا نکی مولا وای چې هغه په الله باندې ایمان لري او پرځ رستنه باندې چې دې ایمان لري یوادون من حاد الله ورسوله چې دې په مینا کوي هغه چا سره چې هغه د الله او د الله د رسول مخالف ته ولو كانوا آباءهم او ابناءهم او اخوانهم او عشيرتهم اگر چې پلارانی ولی ندي اگر چې رونه ولی ندي اگر چې ځامن ولی ندي اگر چې قوم قبيله ولی ندا صحابي له پلار مخه لورل په جنگ کې په جهاد کی مخیتی واړو د پلانوالي خیال ساتو بیا دوباره مخیله ورلې بیا خیال ساتو مخیتی واړو بیا مخیله رااله وي ته جوړ پوي نشوي پلار ته وي پوي نشوي ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مقابله کې مال راضي او چې توره توله کړلا ساری تی پوری وشتو ترخ کتر ورزولا لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الاخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم. ابو بکر صدیق صاحب تا زوی وی مال مخل راله خو ما استاد پلار ولا خیال ساتو وی که زما مخل راغله وی تاسو ما قتلې او ابناءهم ابو بکر عمر رضی الله تعالی عنہ مامای په مقابله کې مخل راله د نبی رسول الله والسلام مخالفو مامای وجل دي او عشیرتهم قوم قبیله تبم بیا نه ګوري نه بس سارا جهان ناراض ہو پرواہ نہ چاہیے مدی نظر